السلام علیکم ګران دوستانو، څنګه یاست؟ شعر جوړ یاست؟ په خیر یاست؟ دیمې کې چټوله به جوړ او روغ به یاست؟ ګران دوستانو، د چیچن په حواله سره ویډیو کوم. باید موږ تاسې چیچن څنګه مخته کړو، هغه نشته نه جوړه. نو ګران دوستانو، دا ځای دی د چرګانو، د دې ځای دی او په حواله سره ویډیو کوم انشاءالله. دا یو چې ستاسو خوښ دا چیچن دی، ماشاءالله. دا ځای دی، تاسې ته وګورئ ګران دوستانو، دا ځای دی. تاسې ته وګورئ دې پیلو ته څومره راځي. دا تاسې ته وګورئ هغه خونه ده. دا داسې دی، به دې ورته کوي. داسې مختک چیچن چې تاسې وږي سي په پیلو چې ځغلي دی. تاسو ته وګورئ ګران دوستانو، داسې طریقه سره کوي. د اوبو خپل سیستم یې دی ګران دوستانو. د ویډیو تر اخره سره وګورئ، شیر یې کړئ ګران دوستانو. ویډیو سره شیر کړئ. تاسو ته وګورئ داسې په خوند یې دی خوري. باندې وګورئ یو ټک شیر دی. تاسو ته وګورئ ګران دوستانو، زه به ته داسې نه ایسته کومه. داسې دې په خوند لګیا دی ګران دوستانو. دا طریقه ورسره کوئ، بیا دې ښه پلیټس کوي. پلیټس وکړي، بیا دې دپاره پلیټس ډېره ګټه لري. دا چې دی دا د زرکې بچی دی. دا دی دا د زرکې بچی دی. دا یو د زرکې بچی دی. دا ویني دوستانو، ماشاءالله ماشاءالله، ډېر ښه خوند کوي. تاسې طریقه ورسره کوئ. دا چې دی دا د یو بچیان دی. تاسو کوم سر کوي ګران دوستانو؟ هغه خپل نه خون د غاده او دا به یتي سیستم دی. دا غي سیستم دی. دا چې کوم سر کوي ګران دوستانو، تاسو دې دې په خوف لري. تاسو ته وګوري دې دې خوشالي وته کوي ګران دوستانو. دې به وځي مخته کوي. بیا دې څه بکیږي ګران دوستانو؟ تاسې ته د ښکارې د شعر تاسې ورته راشي. چې دې دا د اوبو سیستم دی. ما اوبه وکړي دي، په دا کې مې دوا ورکړې ده. دوا اوس څه شعر اوسي ګران دوستانو؟ دغه دوا ده، دا دوا ده. دا ضرور ورکوئ ګران دوستانو چیچن. وینې؟ دا دا دوا سي دوستان. وسن بس ماشاءالله، ډېر خوشحاله دي، ډېر ښه خوند ورکوي. دا دي ماشاءالله. تاسې ورته وګورئ ګران دوستان، دا چې دي دا ماشاءالله، دغه د انجین چیچن دي. ماشاءالله ډېر ښایسته چیچن دي. دا چې دې دا انګیاتي سیستم دی، کوچنی انګیاتي مو ته لګولی ده. دا خوراک ځای دی، دا کې خوراک راچو ګران دوستان. دا دې وسخته دي. دا چې دې دا د زرکې بچی دی. څه وینې؟ دا د زرکې بچی دی. ډېر مست یم ګران دوستانو. داسې هم مخته کوي چې مخته یې نه کوي، بیا کار نه کوي. دا چې دې دا ماشین جوړ کړی، دا سریان دي. دا چې دی دا دننه دې خپل ځای دی، شام ځای دی. دا خپل خونه دې دې راوځي او دنه کیږي. نو ګران دوستانو، ویو لازمي سره شیر کی. نو دا دا غو کوي، دا لازمي کوي. دا چې دا ډیره ګټه دې ته رسي. تاسو ته وګورئ دا لازمي ورکوي ګران دوستانو. دا یقیني ډیره ګټه ته کوي. دا اوبه دا چې دی پیل دی ګران دوستان. تاسې ته وګورئ چې اوس پیل مو خو دی څنګه خلاص کړي. ته وګورئ ګران دوستان، ماشاءالله ماشاءالله.
ایسی به پریچست روش کمیش پریچست دیده نکی ور دی نداره کیش نبرا دو کیش ماشالله ماشالله ایسی پیل دو داشتیم روش کمی نبیاری برا بری دو با سیستم مرشی با کپروچ چوبیس گنتی با با تیج دیگران دوستان او خوراک پا اندازه روش کمی خوراک پا چوبیس گنتی نیو تا پروت ایسی خوراک دی ستو بردی ماشالله شد چخصی بیدی ستو بردی ایر چخ چخ دیم بیدارد بیدارد گران دوستان زنل تا خوراک رو کون ستو بردی مایز زدی تا بس خوراک رو کون گران دوستان بس ایتون خوشحالی بودتا که یا سیوین یا داشتی وجود به مختکوی بیاید چی برای بدیش چه وجود نکیم مختار بیا نبرای بدیش گران دوستان وجود به مختکوی بیاید چی دیو برای بدیش سرکه و سرکوی بیاد انشالله استیم مرغانم رکیش سرکه نو سرش مرغو بیاد خام خام رکیش دیت ما پیل دو براچ بید ماشالله ماشالله پیل دو سون براچه ایو او دو بطیم براچه و بیاد نجوی دیو سر گرزی بیادی اغا پیل نجوی دست تو بری گران دستان سون شکان کنید دست ترکاو سرکوی در خود زیدی این گران دستان با دست دیکی بید کوی سپایی وشه کیش ما سپایی وش ندر کری در خود زیدی گران دستان ویدیو در سر شیر این که ایزا کنید چا ترکا نیزا پوار سپا رو در او بودی ماشالله سپا و بود دوش سپا پیلتر و پیلتر Ali se pau bici. Grand dostanu. Așa la așa ceac si vidia. Ceac ceac de aia. Ai strugări. Pur să pa așa idea. Grand dostanu video. Să reșir.